दवाकार खान पमर बांधे खबर को ग्रहण कर देवी टोल दल तक खबरों का मासर खुदेर निजदेवा नास तो माउसम यो एमपीए तक खबर को ले ची वकार खान इंतहाई शरीफ इंतहाई द्रुल हुई वाला इंतहाई पॉजिटिव इंसान मर्ग हक ते मुंगे ची 2008 की बाई सबले की मेंबरानों ने ची कला बाई इजलास शुरू की दो मुंबरा हो जमु यो मेंबर ची दे अगर शहीद शेवे हो चिबल जल्ला बरा हो नुबिया जमु बल मेंबर शहीद शेवे हो और पदी संभले की बला जमुंग दास मशरान जमुंग रुणा ची अगवा हर जल्ले ची बमुंग रात में जमुंग यो रोड पर शहीद शेवे हो द वकार खान ची कम खानदान खबर बाबक से वो का तो मर्ग बांधे जरूर मुंग दर्दी दिलियो दाग मर्ग दजवाने मर्ग हो दाग नवाड़ वाड़ बिची पादिशु दाग कोर दाग रूना ची दिला द टोलो न कशरोरो او ظاهر خبر دې چې په کور کې کشر ورور چې دغه د بچو په شان یا د اولاد په شان او هغه ته په کور کې کاغذ ډېر هم زیات دی شي هغه د بچو پلار شي خو هغه ته مخ کې شان د ماشومان غوندې کتل کیږي د وقار خان کور کې چې کم غم دی دا غرونا دا غترونا دا خوین دی دا غي چې کم خفغان دی نو هغه د کتون نه دی او بیا دلته چې کم خبرو شو چې کله دا ملک چې د دهشتګردۍ ښکارو نو بیا په هغه وخت کې چې دې کوم درد دې د وقار خان چهره چې ماته مخې ته راځي نو د هغه غ درد دې زړه چې ستا په کور کې یو کس داسې ځوان پاتې نه شو سپیکر صاحب تاسو چې هغه ځای ته لاړ شئ چې چېرته د وقار خان قبر دی نو هلته کې د ځوانانو قبرونه دي چې یو طرف ته د ده مشر ورور دی او بیا د هغه زامن زلمي داغی قبرو ندی دا وقار خان پا جون کی چی پاگا کم تکلیف تیر شوه دی پا دغا دیشت گرده کی چی او پلار دا کور رو باسی او وقت داوی چیستا کم زوی زیاد خوخ دی چی کم زوی دی زیاد خوخ دی پاگا گو دا که دی چی اول دا لاغا شهید کن اس پا داسی حالاتو کی پا داسی خورا بانده زمون پختون کام جون تیره او پا داسی خورا بانده وقار لالا دی او داسی خاندان سر تعلق ساتی چې زما په خیال ډېرې کمې داسې کورنۍ دي چې هغوی دومره دردېدلي دي ډېرې کمې داسې کورنۍ به خدای دې هر انسان هر مسلمان هر پښتون د داسې غم وساتي خو د وقار خان غم نه زیات د وقار خان چې کوم ژوند و دردېدلی ژوند و هغه مو ډېر زیات جړی الله تعالی دې ټولو له د هغې خاندان له صبر ورکړي ډېر ګران کار دی خو زه به دا وایم چې خدای دې وکړي چې د هغې په کور کې د پښتون په هر کور کې خوشحالي راشي